ممتاز ظالم او د لشکرګاه څخه راغلي زموږ وجې جلسې ته زموږ میزبان خصوصي شیخ القرآن والحدیث حضرت مولانا والمولوي محمد حسین الرباطي صاحب دامت حیاته وفیضاته چې دا د دې د پوری تشریف راوړي او قدرمنو مینوالو ته خپل نظرونه او په نظرونو اعلان ولري. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين رسول الهدى خاتم النبيين صلى الله عليه وسلم الذي هو نبي وآدم بين الماء والطين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. وعن علي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قرأ القرآن وحفظه أدخله الله الجنة وشفعه في 10 من أهل بيته كلهم قد استوجب النار. رواه ابن ماجه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إذا أراد الله بعبد يفقهه في الدين. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. حضرين مجلس مشايخ عظام علماء مجاهدين وزارات مخلص متدين د میوند ستر رضا کور د شهید سروری ولسوالۍ مخلص متدین ملت ټولو ته السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. دوستانو تاسو معلومه د وخت یوه بجه تعیین شوی دی تر یوې بجې تدمیر جلسې مدندوي واقعا هم هغه ورځ مخکې ورځ بجې تر 2:30 بجې خو نور لمونځ یقینا مکروه دی ولا ټولې بدرانه په اسلام کې ولا کوي لکه دا مفتي جوړ کړی دی چې خلک هم فکر خو در بدر یې کو پر دې لمونځونه هم ناوخته کو قضا یې کو خو خیر الله تعالی د دې خدمت یې هغه په مختصر الفاظو باندې کوو. باور وکړئ ما خپله د پروس کاله دا فیصله کړې وه چې نور د جلسې و بیانونه پرېږدمه تر ډېره حده مې پرې ایښي دي چې څوک مې ډېر مجبور نه کړي نه د چا جلسې ته ورځم نه چا ته تقریر کوم. د خدایه څه تېرېږم والله د خدای د وهمه مې پرې ایښي دي والله که مې د بندګانو د وهمه پرې ایښي دي پر دې ډېرېږم دا زموږ دغه صفتونه باره خدای تعالی راته په قهر نه شي. دغه ملت دي ظالمان دي خراب دي موږ ملایک یو موږ فرشتي یو موږ ملایک یو نه دوی راته سمیږي نه موږ ورته جوړېږو تا به خدای تعالی عذاب راکړي والله د خدای د عذابه څه ډېرېږم. دا ملت مو دا بدره کوي تر اخرته پورې دی ټکور مو کوي د خدای د وهمه څه مې والله پرې ایښي دي. خو دلته جناب مولوي عبدالغفار صاحب او شیخ صاحب محترم زموږ یو ډېر د زړه محبت سره شته د زړه مینه مو الهي سره شته بغیر مدارات په دغه خاطر د ده یوه جلسې ته رالم کنې خلک به نه پرېږدي دا اوس د فراه د هرات د قندهار د مختلفو ولایتو ته میسجونه زنګونه را روانې الله تعالی جل وعلا شانه ته په دنیا کې تر ټولو محبوب شی چې شي دی اخلاص. الله تعالی نه ستا د جهاد پروا لري الله تعالی نه ستا د علم پروا لري داسې بې پروا ذات الله تعالی نه ستا د سخا پروا لري چې د ټولې دنیا کافران په یوه ضربه باندې مردار کړي چې الله تعالی د سل فصل کې مخلص نه مستقیما د الله سره رابطه وي الله تعالی به د دوزخ تاسیدا د حدیثو فیصله ده د قرآن چې د ټولې دنیا کتابونه په غاړه وځړی د
ټولې دنیا شیخ الحدیث دی، د ټولې دنیا مفسر او محدث دی، چې زړه دې د الله سره تړلی نه وي دوزخ ته ځي او الله ته جنت وویني. دا د ټول قرآن فیصله ده، دا د ټول حدیث فیصله ده چې د ټول دنیا خیراتونه وکړي، غوایي اعلان کړي، د ټول دنیا انسانان ماړه کړي چې د الله تعالی سره دې رابطه نه وي، د خدای سره مستقیما لین جوړ نه کړي، دوزخ ته به ځي والله که جنت ته سترګو وویني. دا علما نه بخاري شریف کې حدیث کې مشکات شریف هم راته کوي اول په حساب و کتاب کې څوک و دوزخ ته ځي، درې قسمه اول مجاهد، دویم عالم، دریم سخی. مجاهد څه معنا؟ خو کافران به وژلي، په مسلمانانو خو هغې ته مجاهد نه ویل کېږي. اول به د دوزخ اور په درو کسانو لګېږي، اول به په ما لګېږي، دویم به په قمندان صاحب لګېږي، دریم به په حاجي صاحب لګېږي د دوزخ اور. سبحان الله، الله تعالی دې مو وساتي. قسم په خدای چې وهم راته پرېږده، والله وهم راته پرېږده. ما ملګري پوهېږي موږ د الله سره کومه رابطه ده؟ موږ د الله دپاره د خدای مخلوق د الله سره په څه طریقه باندې وصل کوو؟ افسوس دی، افسوس بل تاسې نه دی، افسوس اول پر ما دی شیخ صاحب، دویم پر قمندان صاحب دی، دریم پر سرمایه‌دار صاحب دی. بزګر د خدای شکر ادا، څه شي دې په غاړه دی، څه مسؤلیت دې په غاړه دی، کوم حساب الله در سره وکړي. تا سره فقط ستا او د سرخیلۍ او د بزګرۍ حساب وکړي، راته ماته کور زما خراب دی، چې زما سره به الله د ټول دین د نمایندګۍ حساب کړي، الله به د ټول قرآن حساب زما سره کړي. بزګر ستا والله که کور خراب، کور زما خراب، د څلوېښت میلیونه افغانانو د وینو حساب به الله زما سره کړي، د 45 کاله د قربانۍ حساب به الله زما سره کړي. شیخ صاحب تا ته دعا ورکول 45 کاله، دا 100 کاله نه، د وروسته دولت چې داود سردار داود خان سر یې سوي د هغه دوره زما سره حساب روان دی. بزګره ته خو هم وهل شویه، هم ټکول شویه، هم بې عزته شویه، هم بندي شویه. زما په حکم، زما په فتوا، زما په قرآن ویلو، زما په حدیث ویلو حساب خو زما سره، زما پر حالت شو. د خدای په خاطر زموږ په حق کې د خدای سبب شو وغواړو چې خدای سره زموږ علما چې څه غلطي یا ناقصې ور اصلاح، خدای دا زموږ علما اصلاح کړه، کوم څه غلطي وشي. دا نه وایي چې د علماو تعبیر غلط دی، دا نه وایي چې علما د قرآن ترجمه تفسیر غلط کوي، دا نه وایي چې علما حدیث غلط وایي، نه. خو د خدای تعالی محاسبې ته چې وګورو او د الله تعالی رابطې ته چې وګورو، هغه رابطه مې په ټول امت کې کمزورې ده، هغه لین کمزورې دي، والله کمزورې دي، د هغه لین ساکتوز راته درېږي. نو دوستانو څه کول پکار؟ پکار دا دي چې هر سړی د الله تعالی سره مستقیما رابطه جوړوي، په شوتنه هېڅ نه سره کېږي. که زه ستاسې پټ کوم او که زما چې پټ کوې، دا زم ستا تاوان دی، زما تاوان.
کوشش کوم چې څه وکړل دا حاجی چې هغه غریب کړي هغه مسکین مور کړي و نو الله تعالی جل وعلا شانه د په شان فرشته جوړ کړي و حاجی ته ورته کار پکار دغه عمل پکار نن زما علم ټول دریا د پاره نن زما جهادي خدمت ټول دریا د پاره نن زما سخا واده ډوډۍ سبحان الله سنت ډوډۍ نبی کریم علیه السلام امر کړی چې کومه صبر ورته حتی زموږ محدثین وایي چې چاته د واده سخت سنت ورلې دا سخت واجب دی ګناهکار هغه کومه درجه سنت دی د واده ډوډۍ نن په ناروا ده ټول ناروا سنت ډوډۍ د واده دا ناروا تا اوسه سنت خیرات په ملک شاګره او فاتحه دا ناروا تا اوسه دا ټول په ناروا باندې روان عذاب است ثواب دی ګورې نمایان خوش کراته کې خیر نن به ما ته جذبات راغلي په خپل غواړم د زموږ استادان یو ورځ نو دې موږ معافیا او ورځ نو الله سبحانه یو حدیث بخاری شریف دا شیخ صاحب بن څوار مقرر ویلي تقریبا څوار د سوال ویل حدیث مقرر غالبا په بخاری شریف کې ویلي دا ابو هريره رضی الله عنه روایت من طلب العلم لإمار به السفهاء ورجال به علماء او ليشرف إليه وجه النار لم يجد في الجنة خلاصه به درته وایم عالم فقط علم د دې لپاره عالم علم د دې لپاره کوي چې د خلکو توجه ما سره وګرځي چې فلانه ډېر غټ ملا نو څه نه کوي چې خلک وایي چې څه به خلک ملا دا موشنیت فدغه نیت کې علم کاوه ابا هريره وايي نبی کریم علیه السلام ویل نه جد عرف الجنه جنت به والله کترنا عالم په دین علم کاوه چې له اسلامي د شیخ صاحب شموسي صاحب والله کته جنت به کترنا بخاری شریف دا ختم ده شنیت فدغه پروګرام باندې افسوس راځي دغه خو نشار څو خدای منوره کړه زړه ته وبس علامه ابن عبد البر رحمه الله لیکلی دی یو عالم دی وګوري چې زما علم د خدای د پاره دی او کنه د څنګه به معلومه وي ابن حجر ایثمی لیکلی خپل علم د سره څنګه معلومه وي چې زما علم د خدای د پاره دی او کنه دی وای کچېری په یو علاقه کې عالم پورته کېدی مخبر سره کې روانو ده چې شخصان درکاوي نو دی چې دا فیصله وکړي چې زما علم د خدای د پاره دی او کله ته شخصان نو ورکوي چې دا ولې تر ما پورته کیږي نو دا د علم د خدای د پاره نه دی دی ورځم فیصله وکړي چې زما علم د الله د پاره اوس نو سره ولا په بازار د افغانستان کې 15 کشتر ما څوک والا کوم لا ویلو نو والا ګټه کې له خدای د پاره خلقو خبره بخلاصو ما د سوچ خبرې دي نه کوم دا شی سره ما ډېر زیات محبت دي الله تعالی دې نور محبت پیدا کړي د خپل رضا لپاره پر هیڅ چا به اعتراض نه دي پر هیڅ چا به اعتراض نه دي څوک اعتراض ځان ته متوجه دي کې اعتراض په خپل اعمالو دی والله پر شخصي اعمال الله تعالی جل وعلا شانه دې مشکل جهان خپل رضا لپاره وګرځي سخت تکلیفونه مو یوړل شرکان سخت دربدري مو یوړل د بیانېدلو نه دي الله دې د خپل رضا لپاره الله تعالی دې زموږ علم تعلیم او تعلم مدرسې د خپل رضا لپاره کې الله دې موږ څومره را اصلاح کړي الله تعالی دې زموږ د عوامو صدقې د خپل رضا لپاره کې الله دې زموږ د تاجرو او د مړو نیتونه ور اصلاح کړي دغه چې الله راته قبول کړي چې یوه کوله چې الله قبول کړي په دربار باچای زما چې یو حدیث قبول کړي خدای په خپل دربار زه په باچای د مجاهد چې یو ټک الله قبول کړي په خپل دربار هغه مجاهد په باچا دی دوستان نو ډېرو ټکانو ته
ضرورت ده ډېرو خیراتو ته ضرورت ده چې الله یې راته قبول کړي. په پای کې دا د تمام دوستانو د دا مدرسو حمایت وکړئ، د دا مدرسو حفاظت وکړئ، دا مدرسو ته وضع ورکړئ، دا مدرسو ته زامن ورکړئ، دا مدرسو ته مالونه ورکړئ. موږ ته دا دعا کوو چې یا الله د مولا عبدالغفار صاحب نیت ستا د دین د تبلیغ لپاره وګرځوه. خدایه خدایه د مولوي صاحب د زړه څخه ریا او شبهه وباسه. خدایه د مولوي صاحب خدمت خاص ستا د رضا لپاره. موږ څوک یو؟ موږ د الله نمایندګان. ان لله اهلین من الاسقر من هم یا رسول الله قال هم آل القرآن مال الله وقاسته رواه ابن ماجه. حضرت انس بن مالک وایي چې د الله رسول صلی الله علیه وسلم وویله چې دا د الله په مخلوق کې د الله دوستان شته. صحابه کرام اریان کړل چې د خدای دوستان د نبي کریم علیه السلام احد خو یا علي دی یا حسن دی یا حسین دی. دا د خدای کورنۍ بیا څوک ده؟ دا د خدای اهل بیا څوک دی؟ نبی کریم علیه السلام ورته وویل چې د خدای اهل قاریان دي، حافظان دي، علما دي، دا د خدای کورنۍ ده. نو تاسې فکر وکړئ سړی به خپل د ډېره سخته سزا وکړي، نو خدای به موږ ته کومه سزا راکړي چې موږ د الله د جل سره خیانت. دا د خدای خیاسان دي، دا د خدای قریبان دي، دا علما. الله تعالی دې د علماو نیتونه اصلاح کړي. ټول مشکلات درته کوي. الحمدلله موږ علما وي، نو علما زناکار نه دي، علما قاتلان نه دي، علما غلط نه دي. علما په جامعات کې صالح خلک دي، خو جهانیت ته زړه داسې پټ شی دي، شیطان ډېره بده حمله پر کوي چې نیت یې ور خراب کړي، ټوله زندګي یې د هغې پر برباد کړه. الله تعالی دې مو د شیطان د هغې حملې څخه وساتي چې زموږ پر نیتونو او زموږ پر فکرونو باندې حملې کوي. د دې څخه دې مو الله وساتي. نو دوستانو ډېرې خبرې نه کوم. الله جل جلاله دې زموږ اعمال را اصلاح کړي. الله دې زموږ د علماو نیتونه را اصلاح کړي. الله دې د خپلې رضا لپاره وګرځوي. الله دې زموږ مدرسې لکه موږ چې دعوه کوو چې د خدای د دین ادارې دي، د خدای مخلوق د خدای سره وصل کوو په دې مدرسو. الله دې موږ په دې وعده کې صادقین کړي. الله تعالی دې زموږ دغه تکالیف بې ځایه نه باسي چې موږ تکلیفونه کوو شپه و ورځ. ځانونه مو ټکور ټکور کړي دي او په آخر کې شی پر میدان باندې نه وي. الله دې مو تش لاس نه باسي د دې میدان. الله تعالی دې ستاسې د بچیانو حفظ و قرائت و علم ټول د خپل رضا لپاره وګرځوي. حاضرینو ته دا وایم، حاضرینو وروڼو، مهم مولویتوب نه دی، مهم لنګوټه تړل نه ده. مهم دا دی چې اول د خدای وپېژنه، د خدای سره اخلاص پیدا کړه، د خدای سره مینه پیدا کړه، د خدای د مخلوق سره مینه پیدا کړه، د خدای د مخلوق سره اخلاص پیدا کړه. دغه نیت ته کوې چې یا الله ستا دین ماته نن شیخ صاحب راورسوئ. خدایه دا یو امانت دی. الله په دې امانت کې ما د خیانت نه وساته. خدایه په دې امانت کې مې د غلط نیت نه وساته. خدایه دغه امانت ستا په مخلوق پورې زه رسوم. الله ماته توفیق راکړه. دغه نیتونه فاضلینو وکړئ. پام کوئ فاضلینو چې لویې درته ونه شي، په علم غرور درته ونه شي، تکبر درته ونه شي. نن یو دروند امانت د الله دی چې د قرآن تفسیر دی، مسند بخاري دی. دا دروند امانت تاسې په غاړه واخیستی. د خدای په خاطر فاضلینو د دې امانت سره جفا ونه کړئ. په د امانت کې اخلاص وکړئ. سر د نوي کاله څخه په مدرسو کې ولګېږئ چې یو توري مو د خدای د دین زده وو، هغه یو توري د خدای مخلوق ته په سر اخلاص کې ورسوئ. الله پر هغې باندې عظیم اجر درکوي، عظیم مرتبې او رتبې درکوي. دوستان
الله تعالی جل وعلا شانه دې ټول فاضلانو خدمات قبول کړي. الله تعالی جل وعلا شانه دې د جناب مولانا عبدالغفار صاحب او د جناب شیخ صاحب ټول تکالیف د خپل رضا لپاره وګرځي. الله دې په خپل دربار قبول او مقبول وګرځي. او دوستانو دا مدرسې ته لږ توجه وکړي. باور وکړي مولانا عبدالغفار صاحب ډېر مخلص سړی دی سره د شیخ صاحب. لږ کومک وکړي. یو 2,000 افغانۍ او 3,000 افغانۍ سره راټولې کړي. دا مدرسې کې شی حجرې ورته جوړې کړي. یو ښه دارالحدیث دا شیخ صاحب ته جوړ کړي. افضل الباري کې شاه صاحب لیکلي دي وایي دا د مدرسو ځکه په آخرت باندې پورته کېږي او جنتو ته. دا به په جنتو کې دا ځکه هوارېږي. نو بیا به د جنت په ورځ تاسو په یو حجرې پورې لاس ورسئ، په یو خښته پورې به لاس ورسئ. دغه خو په آخرت کې دلته مونږ په هغې دنیا کې مصرف کړې وه. یا الله ستا د رضا دپاره ستا د دین دپاره دا دارالحدیث دلته ما جوړ کړی و. خدایه دا یوه حجره ما جوړه کړې وه. الله تعالی به تا ته د دې یوې حجرې په وجه باندې په جنت کې بنګله درکړې. الله به دې و جنت ته اچوي. دا یوه نیکي وکړې خواست درته کوم. موږ به کوشش کوو چې د جناب مولانا عبدالغفار صاحب نیت ور اصلاح کړو، باطن یې ور برابر کړو. تاسې کوشش کوئ مالیات یې ور برابر کړي، حجرې یې ور برابرې کړي. دا خښتې و دا یو ښه دارالحدیث و دا مسجد و دا ترتیب ښه ور برابر کړي. نو الله تعالی جل شانه به موږ و جنت ته بوځي. تاسې به م الله و جنت ته بوځي. مولانا عبدالغفار صاحب و شیخ صاحب هم الله و جنت ته بوځي. بس الله تعالی جل وعلا شانه دې ټول راته قبول او مقبول وګرځوي. الله دې مو حق ته د خپل رضا دپاره کړي. الله دې مو د شیطان د وسوسو او د کبر او د غرور وساتي. واخر دعوانا الحمدلله.